بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه اپریټینګ سیستم ټایپ سٹارټ کړی وو. په هغه کې مونږه بیچ پروسیسینګ سیستم او د بیچ پروسیسینګ سیستم ریلیټډ څومره انفارمیشن او څومره پراپرټیز وو کوم ځای استعمالیږي هغه مونږ ایکسپلین کړل. اوس راغلو نیکسټ چې کوم مونږ سره اپریټینګ سیستم ټایپ دی ټایم شیرینګ اپریټینګ سیستم. که مونږ د دغه ډیفینیشن لرا شو نو مونږ ډیفاین کالی شو چې ا ټایم شیرینګ اپریټینګ سیستم الاو ملټیپل یوزر ټو یوز د کمپیوټر ایٹ د سیم ټایم. کلیر شول ورته ا ټایم شیرینګ موږ سره یو داسې کمپیوټر اپریټینګ سیستم دی چې په دغه کې ملټیپل یوزر یو کمپیوټر په سیم ټایم کې چې کولی شي دا استعمالولی شي. The CPU time is divided into small unit which is called time slice. Each user program gets a slice and then the CPU quickly switch to the next one. This switching is so fast that all users feel like they are working simultaneously. ګورئ موږ سره نارملی چې کوم ټایم شیرینګ اپریټینګ سیستم دی په ټایم شیرینګ کې څه کیږي چې کله ملټیپل یوزر راشي او ملټیپل یوزر موږ سره یو اپریټینګ سیستم په تھرو باندې یو سنگل پروسیسر دا څه کوي دا استعمالوي. نو نارملی دلته موږ سره یو کنسپټ راځي موږ ورته کنټیکسټ سویچینګ یو سمپلی سویچینګ یا کنټیکسټ سویچینګ یوزر ډیفاین فنکشن کې موږ سره کنټیکسټ سویچینګ کیږي. په دغه کې څه وي کنټیکسټ سویچینګ یا نارملی سویچینګ څه شي ته د پروګرام په منځ کې مطلب دا چې یو پروګرام نه د یو ډیټا نه یو یوزر له مطلب دا د پروسیسر جم کېدل بل ته اساین کېدل. فار ایگزامپل یو یوزر دی یا یو جاب دی موږ سره په ریډي سټیټ کې دی. ریډي سټیټ نه دا چې شي دا موږ سره د ریډي سټیټ نه ووځي چې شي ته لاړ شي دی موږ سره رننګ سټیټ له لاړ شي. اوس د دغه نه مخکې چې کوم په رننګ سټیټ کې دی یا کمپلیټ شوی وي چې کمپلیټ شي نو ټرمینیشن له لاړ شي. واکه مثال په تور باندې موږ سره کمپلیټ نه وي نو څه وکړي ویټینګ سټیټ له لاړ شي بلاک شي. خو بیا موږ سره ویټینګ سټیټ نه شي دا ټایم په تیر شي څه ټایم بعد دا بیرته د ویټینګ یا د بلاک سټیټ نه موږ سره ریډي سټیټ له لاړ شي او ریډي سټیټ کې موږ سره بیا څه وشي د موږ سره بیا پروسس شي ایگزیکیوټ شي بیرته. نو اصل کې دا چې څومره سټیجز دي ریډي شولو رننګ شولو بیزی شولو یا بلاک شولو دغه یو سپیسیفیک ټایم سلایس ملاویږي. دا ټایم سلایس موږ سره دمره مطلب فریکوینټلی چینج یا ابرپټ موږ سره سویچینګ کیږي په جاب کې چې یوزر ته او د پروګرام ته دا پته نه لګیږي چې دا مطلب دا یو خدا چې ډیر شارټ ټایم پیریډ د پوره د ټایم سلایس اساین کیږي هر پروسس ته. نو مطلب موږ ته دمره پته بیا نه لګیږي چې دغه کې اوس دا سیم پروسیسر دا کیږي امنګ ملټیپل یوزر یا امنګ ملټیپل پروسس په منځ کې دا څه کیږي شیر کیږي. نارملی که موږ کی کریکټریسټیک وګورو د هر اپریټینګ سیستم څخه کریکټریسټیک وي د دغه څه کی کریکټریسټیک دي دا موږ سره انشور کوي یا انیبل کوي ملټی پروګرامینګ. ملټی پروګرامینګ څه شي ته ملټی پروګرامینګ یې مینی پروګرامینګ کله چې موږ سره مینی پروګرام لوډ شي په یو ټایم کې شي ته میموري ته نو دغه ته موږ څه یو دغه ته موږ یو ملټی پروګرامینګ دغه نه علاوه موږ سره دا انشور کوي یا دا موږ سره الاو کوي ټایم سلایس لوکیشن. مطلب دا چې سی پی یو موږ سره ایکولی دا چې کوم د سی پی یو مطلب اساینمنت دی یا لوکیشن دی دا موږ سره په ایکول یا په سیم ټایم سلاټ کې ملټیپل جابس یا ملټیپل چې کومې موږ سره یوزر دي یا مطلب موږ سره کوم پروسس دي دغه ته اساین کیږي. بل دا چې موږ سره دا انټریکټیو دی ډیر زیات فاست دی یوزر ته مطلب دغه چې کوم ریسپانس دی دا موږ سره انټریکټیو دی یوزر ته ډیر زیات فاست دی. دغه نه علاوه موږ سره په ټایم شیرینګ اپریټینګ سیستم کې سپورټ د ملټیپل یوزر په سیم ټایم کې راغلو. دغه نه مخکې به یو سیستم په یو ټایم کې یو یوزر ایکسس کولی شو. په ټایم شیرینګ کې دا کیپیبلیټي راغله چې په یو ټایم کې د یو نه زیات یوزر سیم اپریټینګ سیستم باندې وچې کېدو یو سنگل پروسیسر به ایکسس کېدای شولو. ایډوانټیجز یې موږ سره که موږ وکړو دا یو کویک ریسپانس ورکوي یوزر له ایفیشینټ یوز کې د څه شي د سی پی او ځکه چې سی پی او چې کله موږ سره انپوټ آوټپوټ سټیج له لاړ شي نو په انپوټ آوټپوټ سټیج کې دا اتوماتیکلی اساین شي چونکې په انپوټ آوټپوټ کې موږ سره سی پی او بیزی سټیټ کې شي مطلب دا چې هغه نه یوز کیږي په انپوټ آوټپوټ سټیج کې. نو په دغه ټیم کې بل چې کوم پروسس موږ سره وي ډایرکټلی دا چې وکړي سویچ شي هغه پروسس ته هغه پروسس موږ سره رن کړي. بل دا چې ملټیپل یوزر په سیم ټایم کې په سیم سیستم کې په سیم پروسیسر باندې چې کړی شي کار کړای شي. بل موږ له یو بیټر یا بیسټ انوایرمنټ راکوي چې کومې موږ سره یو انټریکټیو انوایرمنټ دی. که موږ یې ډیس ایډوانټیجز وګورو د هر شي چې ایډوانټیجز وي ډیس ایډوانټیجز هم وي. د ټایم شیرینګ چې کوم اپریټینګ سیستم دی مین ډیس ایډوانټیجز دی چې دغه لپاره یو پاورفل هارډویر پکار دی.
ځکه چې که هارډویر پاورفول نه وي نو دا به ملټیپل یوزر یا ملټیپل ټاسک یا ملټیپل جاب څرنګه موږ سره مطلب دا چې انټرټین کی دغه نه علاوه چې کومې موږ سره د ټایم پروسس سکیجولینګ یا شیډیولینګ دی او ریسورس لوکیشن دی دا یې موږ سره په یو کمپلیکس مینر کې شی کیږي دا یې موږ سره په دغه کې مطلب ډیزاین شوي دي اپریټنګ سیستم چې کوم یې موږ سره ټایم شیرینګ اپریټنګ سیستم دی په دغه کې ټایم جاب سکیجولینګ یا پروسس سکیجولینګ او ریسورس لوکیشن دا یې موږ سره په یو کمپلیکس مینر کې ډیزاین شوي دي دغه نه علاوه موږ سره سیکورټي ریسک پکې څه دی مینی یوزر چې کله سیم سیستم ریسورس استعمالوي نو په دغه کې پاسیبل دي چې موږ سره مس یوز د ریسورسز وشي نو د وجه نه دی موږ سره څه داسې دي چې هغه موټه ډیس ایډوانټیجز ورته موږ ویلی شو اگزامپل یې که موږ وکړو د ټایم شیرینګ نو دا یې موږ سره یونیکس نه علاوه ملټي چې کوم یې موږ سره ملټیکس دی ملټیکس مطلب دا چې ملټي یوزر موډ کې موږ سره چې کوم د یونیکس والا ورژن دی یا لینکس کې مې موږ سره د ملټي یوزر ورژن شته په وینډو سرور کې مې موږ سره د ملټي یوزر سیشن موږ سره پاسبل دی نو په لاست کې په سمپل الفاظو کې موږ یو ټایم شیرینګ اپریټنګ سیستم ډیفاین کولی شو چې ا ټایم شیرینګ اپریټنګ سیستم ډیوایډ د سی پی یو ټایم انټو سلایسز and share it among users program making it seem like everyone is using the system at the same time نو دغه ته موږ یو دغه ته موږ یو ټایم شیرینګ اپریټنګ سیستم امید دی چې دا ټایم شیرینګ اپریټنګ سیستم به تاسو ته اوس د دغه لیکچر نه مخکې چې کوم پوزیشن تاسو اوس دا به تاسو ته کلیر شوی که تاسو ته کلیر شوی نو کایندلی که په هر پلیټ فارم باندې تاسو دا ویډیو ګورئ کمنټ په وکړئ دا ځان سره شیر ریپوسټ کړئ چې ډیرو خلکو ته ورسیږي چې فایده یې وشي جزاک الله خیر